تیره ورځ د غالیګي ځوانانو په ګورنمنت های سکول کې یو غونډه وکړه. د ځوانانو د غونډې مقصد دا و چې په کلی کې دی امن راشي او ځوانان را غونډه ځکه شو چې تیره ورځ په غالیګي کې یو کورتا بورقا اغوستون کې یو زنانه د نشوي دا چې د ماشوم تختولو کوشش کړی دی. خولی د کور د زنانو په چغو چغارو باندې هغې د ماشوم پریښو دی او تښتیدلی ده. ځوانانو زیاته کړه چې نن نه بعد به مونږ خپل کلي ته خیراتیان، چنګڼیان، کباړیان او نور داسې څیزونه خرڅوونکي بلکل نه پرېږدو. ځوانانو وویل چې که مونږ ته په خپله محله کې داسې ناشنا خلک مخې له راغلل نو مونږ به یې په ښه طریقه باندې روډ ته وباسو او ورته به وایو چې دلته دوباره مه راځئ. دې غونډه کې شرکت کوونکي پرنسپل امتیاز خان صاحب، سیاسي او سماجي شخصیت درودان خان، د هیومنټی ویلفیر اسوسییشن صدر شفیق خان اسد ضیا او ایس ایچ او تانا غالیګي روشن خان درا غونډ شوي ځوانانو حوصله افزایي وکړه او وی ویل چې مونږ به ستاسو سره ولاړ یو. په دې موقع پرنسپل امتیاز خان صاحب وویل چې که د کلي په خاص چوکونو او لارو کې د کیمرو د لګولو انتظام وشي نو دا به ډېره ښه وي. او د دې سره سره د الخدمت فاونډیشن جنرل سیکرټري وی سی غالیګي عباس خان هم خپل بیان پیش کړو. صاحبزاده محمد حمزه، غالیګي، سوات. सवेरा मेरे तन बरसे